تمام عرب ممالکو کې زه ګرځېدلی څومره بدعات او شرکیات چې په پاکستان کې دي په ټوله دنیا کې په بل چرته دا روټي خلاصو ورته دا جوړ کړي دایم جوړ کړي دی خو وګورئ اوس یو زویو د بوډۍ د پیر صاحب یار لاس پنام ورته ولاړو خدمتګار لاس پلاس به ګرځي د دوی سره دواړه خلقې وي دیدن ته امیدواره یو ورځی پیر صاحب وته د کور راشه راشه نن درب کارونه ګوره دا لک کم بخت مړ کو خبر لاړو لویا پیرا کار دی خرش چلوی پیر راغه او درې د یار سر تا په افسوس او په ارمان او ود بهر تا دا بډای می د پیر خپو کر غړې دل په افسوس او په ارمان بجړې دل نو پیر صاحب ویلی چې بډای ته ولی جاړې خلقې واړه د مرګ په لوري لاړې اوس بډای زړه دې کته صبر راځه چې اوس بنا وکړو تر قبر بډای ویلی زړه زما کله صبرېږي د فرزن غم می په زړه باندې وریږي بیا لوی پیر می په باطن کې هوایی شو په وم اسمان داخل خلق لوی پیر چې د وم اسمان د پاسه وکاته نا عزرائیل د پوړاندې تیرې دنا بیا لوی پیر ویل اسرائیل ته درېګا سوال جواب در سره کوم مې یریګا بیا اسرائیل ویل زداسي الک نه ماز په زور کې هم د تانه نازک نه ما بیا لوی پیر ویل دا لاس کې هم ستاسو دي اسرائیل ویل دا روحونه ټول پراته دي دته ګوري قران وی د روح علم سوا زمانه بل چاته نشتا قران کې راغلي دي پیر ویل هغه روح زما د یار ته مال راکړه نو روحونه پتا د تر نه جدا کړه اسرائیل ویل روح کله در کوم تعالی دوباره په ما حکم شوه د کردګارا بیا لوی پیر ویل ته ولی کوي شور اوس د تازینه به واخلم په زور نو لوی پیر می ورته واچولو لاس یو د پاسه سل روحونه تکړه خلاص سوک په تخته سوک جنازه سوک په کفن کې هم واړه رب ژوند کړ په یو دم کې پچاغم پچاغوغا پچا خندا شوا حبیب ګلا په شالم کې د سودا دا زمون ملک دی دا غزلی دی او دا د پیرانو او د زیارتونو په مجلس کې وای او دا کمقل خلق په دې ماشي چاو د دې خلق لاس کې دا طاقت مشته چې اسرائیل نه روح واغستو استاد وای چې اسرائیل نه روحونه یو د پاسه سل خلاص کړ کنه نو دا روحونه مارغانو چراوال وته بیا په خپل خپل لاش کې نه وته دا زمون خلق واقع د حضرت ابراهیم علیه السلام د یو کال بچه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غر روح خو رسول الله چې سترګو نه دارې والی و خو دا غر روح خو اسرائیل نوا نه غسته شو او لوی پیر چې یو د پاسه سل روحونه پیرانی پیر صاحب منل دی ته وای رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخر زمانه یو بیان ارشاد فرمایله صحابه ته وای او بلکہ دا خبر په حجۃ الوداع کې د عرفات د غونډې د پاسا صحابه وته وی چې هغه وخت کې بتا سو څه کوي چې مسلمان حکمران طبقه بد خپل لاسه د دین جرړې پرې کوي مسلمان حکومتونه داسې اسباب به جوړي چې هغه سره به د اسلام بیخکندی کی نبا پخپل دیندار وی او نه به نور خلق ته د دین تلقین کوي پخپل بم بی دیني او نور خلق د پاره بم اسباب د بی دیني جوړي عزیزانو اسباب د بی دیني زمونږ د ملک ډېر بدقسمتۍ دي خو یو لوی بدقسمتي دا هم دا چې د اس خبره گہرای تا ار سړی نه اسباب د بی دیني دا معنا لکه هغه ورځ حکومت اعلان کړو چې 2 ارب روپے با په پاکستان کې 2 سټوډیو ټي وي سټیشنونه نور جوړیږي ځکه چې دا موجوده کم دي نو دا کم دي نو 2 ارب روپے په نورې لګي دا غا اسباب د بی دیني دي چې حکمران طبقه به قوم له جوړي او د قوم بیړه به تباہ کی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې هغه خلق بنا
په خپل دیندار وي او نه به د نورو د دیندار کولو بلکې په خپل بم بيدینۍ او د نورو خلقو د بيدینۍ اسباب به جوړ. زما عزیزانو که تاسو وګورئ زمونږ د ملک اجیر اسخطول له د گورنر یا د صدر تلل دا په اسلام کې کم مقام لري یا دا کم کتاب کې لیکلي دي چې دا جان او جاز روانيږي نو صدر صاحب دی ورشي او خدای پامانی دی ورته وي او یا د گورنر ورشي او خدای پامانی دی ورته وي کراچۍ کې دا کم ځای لیکلي یا جاز راغی او دا غیر سیکولو د پاره دی صدر صاحب لاړ شي چې په خیر را لې د حج نه را لې بای دا د حج نه راغی یا د حج ته لاړو ځان د پاره لاړو ځان د پاره راغو حکمران د ملک دومره اوسګار دی چې اوس چرته اجیر رواني نه دی بس تړي مشي تا ور روان. تاسو خیال راغی دا نور څه نه دي دا صرف مونږ خلقو تسترګو کې خاورې چولو د پاره چې وګورئ اجیانو له استړي مشي یا لکه تاسو خلق اجیر ازي ټیشن ته ورشي یا ایرپورټ ته ورشي یا راکوزمي چې ور سره په غوېمو شي ته دې خوراکاګه او زه دې خوراکاګه او ته خوراکاګه او زه دې خوراکاګه پرون یو جلوس په مخ راغی د اجیانو ما خیال دی چې ولس لارې وي او چې چرته د نیم پاکستان ماشومان ورخي جوړي چاله اجیر روان دا اوس سړی ته ده دا انسانيت ده ها کو څه چل دی اجیر راغی خو راغی کنه راغی تکینه وا جمعه تلار شد ورکات نفلو کا د خدای شکر ادا کا حجی دی او ګلونه دی او ګنټي دی او د روپو امیلونه دي چې یو غوبل جوړ ته ما ته وایه چې داسې قوم ته به خدای پاک خاوره څنګه چې کوم قوم اړو څه ضمیر نه لري څه انسانیت پکې نشته څه سړیتوب پکې نشته. نو زما عزیزانو عرض مې دا چې د خدای کعبه تتلل اغي ته خدای پامانی ویل ډیر ضروری دي او کله خدای د کعبه کلام چې په کوم کعبه کې نازل دی هغه په ملک کې قانون کول ډیر ضروری دي. دا استاد وایي ها پوه نشو یادو کعبه تتلل ډیر ضروری دي او کنا د کعبه والا قانون په ملک راوستل دا ډیر ضروری دي. کعبه ته خو به کوثر نیازی هم تلو د مذهبي امور وزیر مو ناغم بزرگ کعبه ته خو دنیا کعبه کې خو ابو جهل مو سیدو عبدالله ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین دوم د کعبه نه طواف نه کړی ابو لهب دوم د کعبه نه طواف نه کړی ابو جهل یو لاسانی ظالم او لاسانی پلیت تیر شوه دی هغه هم د کعبه نه طواف کعبه طواف کمال نه ده کمال د کعبه د مالک قانون په ملک رایج کول. نن زمونږ د ملک قانون او مغه د پیرنګي ده تاسو خیال راغی نو عرض مې دا عزیزانو چې د هر شي ګرای ته خیال کوه داغه مقصود ته خیال کوه داغه غرض ته خیال کوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې آخر وخت کې به د فتنو دا حالي چې خلق با خدای پریدي دا الله نوم چې د خلق تعالی اډو س محسوس کوي بنا الله تصور کې به ناراضي چې الله اوم یو ذات ته په دې کائنات کې دا به تصور کې ناراضي یوازې د خدای نوم دام د قران خبره اذا ذکر الله وحده اشمئزت قلوب یو د الله نوم چې ورته واخلي نو د دې اړونه خراب شي اړو احساس ورته ونشي د الله د نوم یا ربګه خو خدای مهرباني وا ډېر خبران خدای وکړو او جی یا ربګه خو هغه پلانی پیر چې اسمان ته وکتب باران را وریدو واه سبحان وای د څه خلک زما عزیزانو لک سوچ وکړه دا جمعات کې ناس خلق واوري د الله نه لوی مهربان په مونږ بل څوک شته د پلار مهرباني او د خدای یو برابر ده د مور مهرباني او د خدای یو برابر ده د خزي او د خدای یو برابر ده
د زوی او د خدای یو برابر ده که د خدای په ټولو اوچته ده؟ بیا د الله نه سیوا مونږ سره هر وخت موجود د خدای نه سیوا بل څوک شته؟ پیر را سره حاضر وي، پیغمبر را سره حاضر وي، ولی او بزرگ را سره حاضر وي؟ نه. که حاضر وي نو صرف او صرف د خدای ذات وي، بل څوک نه کنه. نو چې الله هغه ذات دی چې د هر چا نه په ما زیات مهربانم دی، د هر چا نه زیات طاقتور او قوتناکم دی، او د هر چا نه ما ته زیات نږدې دی. حاجی او د هغه ذات په مخ کې چې کوم شی د هغه ذات نه د غوښتو دی او هغه شی بیا زه د الله د یو ادنا بنده نه وغواړم، نو ما د خدای بې عزتي ونه کړه. دا چا ویلي دي چې هغه هر وخت مونږ سره نږدې دی؟ دا قرآن ویلي. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اے پیغمبر زما بندگان چې زما متعلق تا نه سوالو کی، فإني قریب، زه هغوی ته ډېر نږدې ما. دا خدای په خپله ویلي دي، زه ډېر نږدې. کار مې څه دی؟ اجیب دعوت الداعی اذا دعان فلیستجیبوا لی وليؤمنوا بی لعلهم يرشدون. اجیب دار چا خبر تا غوږ نیسم، اورم، صلاحیت د قبول وی فوراً قبول کم. نو چې هر کله زستا هر دعا اورم قبلوم نو فلیستجیبوا لی، تم زما د احکام و اجابتو کا، وليؤمنوا بی، او په ما ایمان راوړه، خایږي چې تاسو په سمه لار. دا قرآن وی څومره نږدې دی، ګز فاصله کې، دعاو کې، دریو کې، مخامخ دراته ولاړ دی، څومره فاصله کې. قرآن د هغه وهم ازاله وکړه چې نحن اقرب الیه من حبل الورید، نحن اقرب الیه من حبل الورید. اے پیغمبره دوی ته ووایه چې زه د دې مرۍ د شارګ نه هم درته زیات نږدې، د شارګ نه هم درته زیات نږدې. اوس دا پته به چاته لګي؟ دې دپاره اهل دل خلق پکار. یو بادشاہ وزیر ته وی چې په دې مې پوهې کا چې د یو پیر رتبه ډېره اوچته ده او که د یو طالب سپاره پترخ کی مدرسې ته رواني د در هغه ورته چې جی د دې طالب رتبه اوچته ده. وی دا څه وی؟ هغه له خلق ورځي، سجدې ورته لګوي، لاسونه سپوي، ورته ناستي. وزیر خو ډېر پوه نه، زمونږ د ملک وزیرانو غوندې نه و، پوی وزیر زمونږ هم پوی دي. دی چې پوهېږي مونږ به نه یو. خبره رانه بیا پاتې کېږي. ملک نن د اور په لپیټ کې ریډ کراس والاو هنګامي حالاتو اعلان وکړو. په ملک کې دي وشتي شوي کسان نه سنبالیږي په هسپتالونو کې. دو قدمه کې در سره اور بل دی، اور دو قدمه کې در سره اور بل دی، دې طرف تم او دې طرف تم. لاس پلاس نن روس سره او لاس پلاس نن انډیا سره. په دې سرحد مو ګوره او په دې سرحد مو ګوره. پکار دا دی چې ستا د ملک دا خلق په اور ولاړي چې خدایا سبکو سبکیږي. قوم تیار کوي دیتا چې الله دې نه کي هغه سات کراله اسه نه چې ملا نه کوي بلکې ګولای به پسینه کې خوري. نن صاحب میټینګونه دي، بسکټي دي، کیکونه دي، پیسټیانی دي، خطاب کر رہے ہیں، خطاب کر رہے ہیں. خدای دې په خړ سیلاب یوړه که خطاب کر رہے ہیں، خطاب کر رہے ہیں. خطاب خو واورئ لږ په ټپو کې نه چې دا دی وایي په خبرم پوهېږي که دا څه وایي. خطاب کر رہے ہیں، خطاب کر رہے ہیں.
خطاب یې څه رونو یاره به هم ټیک شي او سرکونه به هم ټیک شي او چوارې به درته دغه کې دا د وزیرانو خطاب ملک د اور په لپیټ کې دی پردی میندې بوریږي لګیا دی پردی ښځې کونډېږي لګیا دی په ملک اور بل دی او ته لګیا ګرځې خطاب کر رہے ہیں خطاب کر رہے ورسره دا زمونږ تالی سټ چې ملګري دي دوی ورته نینی چینی کېږي او دا هغه قوم دی او هغه ملک عزیزانو کابلیان خو بیا هم خو خدای دې نور همت ورکي یو عظیم طاقت یې رئیسار کړی دی ځان یې پې کباب یې کو که نه خدای دې دا امتحان په تاسو نه راولي په تاسو په دې جومات کې یو پټاخه یو ورځ دا چل در سره کوم څوک پویو ما چې زه تقریر کوم او ښه جوش کې راشم ته یو پټاخه په دې جومات کې خلاصه کا تاسو دا خپلې منډې وګورئ بیا خدای راستی که په دې دیوالونو تاسو ټوپونه او نوال په دې مخ میتو او چې आवाज وشي چاله بم خلاص تاسو به د ځان تماشا دا امتحان دی خدای په مونږ نه راولي دا د کابل هغه د غرونو مسلمانان دي چې نن نظام کباب کو پار سرک چې د دوی قبرونه دي پار سرک چې د دوی قبرونه دي اوس یو سړی علاج ته راغلی و دا لاسونه داسې کونډي چې په دې دیوالونو داسې راختلی ویل 12 کسه هم د کور ته چې بم راغی زه یو پکې پاتې شو ټول کور مې تباه شو نو زما عزیزانو دا زمونږ ملک مونږ سره د حکومتونو دې خبرو فکر نشته د ملک فکر خدای دې نه کړي هغه سات چې دا اوردلې راغی مونږ به څه کوو نو عزیزانو خطاب کر رہے ہیں قوم تیار کوي دیتا ورته هغه د بدر د هغه ښځې وصیت وکړي چې زامن جنگ لاستول یو د 11 کالو یو د 14 کالو ورته بچو دی خورا شي د بدر جنگ له خوځي د پیغمبر په ناموس بزان قربانوي او کتا سو غشه په ملا کې وخورو نو ما د تیشو د تاسو ته ندي در بخلي غشه بخوري او پسینه کې به خوري قوم تیارول دی ته پکار دي نن مونږه نګیر چاپیر ور ده زکه چې تمام د کفر سلطنتونه دا اور ده مونږ د پاره امریکا مونږ له اور ده د امریکای ایمان تاسو کتل اگر چې تاسو ورته ماما وایي د دې ماما ایمان دې کتل او په بنگال کې هغه 7 نمبر بیړه به لار راسي بنگال لامړو کټم شو بیړی غرقم شو 1 لاکھ فوج سلندرم شو او د امریکای بیړه لانه ور رسیدلې دغه سه کپ مونږ لوبه شروع شو تاسو امریکا ولیدا او مړم نراشي په قبر می متیاز یو تاسو کومه کلیه دغه غنم منم بدر ترالیږي خیر بدر چي او تبه خوريو طالب سټي او مدي به وي نور څه نشتا امریکا تا د پاره روس سره جنگ کوي ادمره به وقوف ته چین تا د پاره روس سره جنگ کوي سچي په خپل سر بدی سچي وي نو زما عزیزانو فکر داو چې کیږي بچا نن په قهر عظیم ټول ملک اخته ده په عذاب گرفتار ده که زیارتونو ته ورشي خزي دي چې خزي دي پناه په خدای کده پیرانو زه ته ورشي سه خزي دي چې خزي دي چې پناه په خدای قادرو ته ورشي صاحب خزي دي چې الله اکبر قبرونو ته ورشي بازار ته ورشي 39 کال د پاکستان یو کم سلويخت کال د پاکستانو خزو سودا ختم نشوا اره ورځ دوی سودا اخلي په یو کم سلويخت کال کې زمونږ د خزو سودا ختم نشوا خدای خبر چې دا څه سودا ده د دوی څه سودا ده روزانه سړی به بړواله په کټ کې پروتي دا به بیا وتی دا ستا د ملک حال کم ملک خزي چې دومره لري لاړی شي هغه خزي به ته واپس راولي څنګه تاسو خیال ده نا په اسمبلی کې چې دا شریعت گروپ جوړ دے او شریعت چې ده تیز دا بل ټکے تیز کر رہے ہیں تیز کر رہے دا ہیں ټکے ده په اخبار کې ګوري لګ لټوي بلا پاربونو پکې لیکلي ہیں او ہیں او خطاب کر رہے ہیں تیز کر رہے ہیں کام ہو رہے ہیں ویچنا
نو خزه تباش. اوس زمون په دې ملک یو بل پراپګاندا شروع باس میں در تپدی کولو چې ولی او بزرگ هغه سره نزدېکت یا ورتلل په شریعت کې کم مقام لري. ولی او بزرگ فرض دی واجب دی کم مقام لري. بیا ولی او بزرگ په تپیجنې څنګه بیا هغه کار چې کم د خدای نه د غوښتو دی او هغه کار ته د ولی او د بزرگ نه وغواړي تا خدای سره ظلم ونه روزگار می نشته یا الله ته مسبب الاسباب ویلې بشي خدای ته بدال روزگار می نشته یا الله ته مسبب الاسباب. دغه یو جاهل راغی مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه وی جی تعویذ راته وک ستاویز وی دکان میں نه چلی او به ز تعویذونه نه پويګم خدای ته وایا چې دکان دی روان وینا سراته څولی هغه چې ډېر تنگ ورته ولیکل چې یا الله تو جانتا ہے کہ میں جانتا نہیں یا اللہ تو جانتا ہے کہ میں جانتا نہیں لیکن کیا کروں یہ تیرا بندہ مانتا نہیں. یا اللہ تو جانتا ہے کہ میں جانتا نہیں لیکن کیا کروں یہ تیرا بندہ مانتا نہیں. نو ولی او بزرگ عزیزان سچ کړي ځان لے کړي زهد او تقوا کړي ځان لے کړي د خلاصي اسباب جوړ کړي ځان لے کړي. زما دې په خدای قسمی په خدای چې د الله پکړ تا ولسی ولی خو ډیر معمولی شی دی ډیر معمولی. د پیغمبر فرمان د خپل لور ته ویلیو چې بچیا عمل ټیک کوا که په قیامت کې ته خدای ونیوې نو زه به دې نشم خلاص. د نفس دپاره مونږ څه نه دي کړي. پیغمبر لور ته وایي اوس تاسو په ایمان ووایئ چې د خدای د ټولې خدایي ملائکه او پیغمبران او اولیاء او بزرگان او نیکان ټول خدای په یو تله کې واچي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل تله کې واچي درون بچو کی دا الله نه سوا په ټول کائنات کې نه ملک نه انبیاء نه اولیاء د رسول الله مقام ته نه رسی. رسول الله خپل لور خاتون جنت بی بی فاطمه ته وایي سلیمی ماشه ته دنیا کې د کڅکاری ما ته وای چې وکم خو عمل ټیک کوا بچیا کته په قیامت کې قران راونی وینو زبد اخلاص ولې نشما. قران خو هم نیول کوي په قیامت قران بزان لا گرفتاریا نه کوي. اے بچیا کته په قیامت کې قران ونی وینو زبد اخلاص ولې نشما. ستا په دې ملک او یو ملک پاکستان دی بل چرته نه صرف